में पड़सवले दे उगदो खबरो मलगरो जड़ में पड़सवले दे उगदो खबरो हमदी नाकसना मसंगो औ कगो खबरो नल सबा हर सड़े द मन खरगी ने तो बासी हर जे जोड़ शवे गर्दे मीज द तौदो खबरो दा खलको नल सबा हर सड़े द मन खरगी ने तो बासी हर जे जोड़ शवे गर्दे मीज د تودو خبرو دا خلک ولی شخاوري او عمل پر کوي دا خلک ولی نه پوهیږي په پښتو خبرو د پښتنو د زلالت اصلي علت همدا ده د پښتنو د زلالت اصلي علت همدا ده پښتنو پرخه استعمال ده د پښتو خبرو ولا زموږ د بدبختۍ غټه خبره دا ده ولا زموږ د بدبختۍ غټه خبره دا ده چې موږ عمل کوو بې فکره په پردو خبرو او ډېر ماشومان یې کېنولي دي د خیر په ټغر دغه د شهدو د شرابو او شودو خبرو صاحب د ډېرو تکراري خبرو ذوق نه لري کله ناکله شي مجبوره د یو څو خبرو او ښه په غم اخته شوې کور په کور طبعه دې سازه شوه څه په غم اخته شوې کور په کور طبعه دې سازه شوه یا پښتونه ستا څه خیال دی نور طبعه دې سازه شوه او نور قومونه وګوره دا نور قومونه څه کوي او ستا پکې پیشه شوه شر او شور طبعه دې سازه شوه او کله ترانې او کلمه د سر نه وتړي کله ترانې او کلمه د سر نه وتړي کله نڅاګانې او ټنګ ټکور طبعه دې سازه شوه ټول عمر د بل برنامې مخکې وړې او په ویاړ سره ټول عمر د بل برنامې مخکې وړې په ویاړ سره اوس غمه اوس شل رقمه تور طبعه دې سازه شوه او دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړ وي چې دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړ وي چې یا نادانه تنګ دې کړو خپل ګور طبعه دې سازه شوه دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړ وي چې یا نادانه تنګ دې کړو خپل ګور طبعه دې سازه شوه او خپل تنکي ځوانان دې کړل غنمو په څېر لو ولې خپل تنکي ځوانان دې کړل غنمو په څېر لو ولې بل درکړی لاسو کې ولور طبعه دې سازه شوه او خود به دې کوڅو کې یتیمان نورو ته لاس نیسي خود به دې کوڅو کې یتیمان نورو ته لاس نیسي وژني چې د بل په لمس ورور طبعه دې سازه شوه او سرې او سپینې پیغلې د پنجاب لمن ته کېوتې شوې د پنجابیانو د پیغور طبعه دې سازه شوه سرې او سپینې پیغلې د پنجاب لمن ته کېوتې شوې د پنجابیانو د پیغور طبعه دې سازه شوه لرې او کبرې لرې او کبرې که بهرې ناخبر ښې ستا د سر روان د پیر او پلور طبعه دې سازه شوه لر د اردو ژبې بر پاړسي د پښو لاندې کړې ګام په ګام را پرېوتې نسکور طبعه دې سازه شوه دغه د غیرت و دغه توره و معلومه شوه دغه د غیرت و دغه توره و معلومه شوه او ودې چاودې زړه د خوږې مور طبعه دې سازه شوه او ښه به اوس پوښتنه د خپل ځان وکړې د بل څخه ښه به اوس پوښتنه د خپل ځان وکړې د بل څخه څه دې شو قوت څه دې شو زور طبعه دې سازه شوه او کړنې د اجدادو دې په خړ سیلاب لا وکړلې هر چا درنه واخیستو خپل پور طبعه دې سازه شوه او اوس په څېره څو پخېږي عقل خو دې کار کوي څنګه یې په سور یې که بې سور طبعه دې سازه شوه او اوس د څېره څو پخېږي عقل خو دې کار کوي څنګه یې په سور یې که بې سور طبعه دې سازه شوه او نن د سایم حال ستا د حالت له وجې داسې دی نن د سایم حال ستا د حالت له وجې داسې دی ګرځي په کونړ کې سوی سکور طبعه دې سازه شوه